ایمان خو دومره کچه نه ایمان مو مضبوط ته بس سترګې پټې سي د دوه جانو سردار دیدار ملاقات به د محمد رسول الله کیږي د جنت سړی هوا به چلیږي عمل یقین سره سبحان الله وایي رسول الله ویلی دی یا د جنت له باغچو جي و باغچه د قبر یا د جهنم له ګړو جي یو ګړی ده پیر نصیر الدین نصیر شاہ صاحب یہی گیلانی سید دا یہ دل میں کسی کو اور بسایا نہ جائے گا عشق رسول پاک ہم سے بھلایا نہ جائے گا اور ہم کو ملے گی خیرات محمد کے عشق کی دوزخ کے آس پاس بھی لایا نہ جائے گا اور دوزخ میں تو کیا میرا سایہ نہ جائے گا کیوں کیونکہ رسول پاک سے دیکھا نہ جائے گا اور بے شک حضور شافع ہیں محشر میں منکرو کیا تم کو ان کے سامنے لایا نہ جائے گا یہ مانے گا خدا ان کی بات محشر میں اے نصیر یہ اے نصیرہ پا محشر کی بخبر دی رسول اللہ چلی مانے گا خدا ان کی بات محشر میں اے نصیر بے مصطفیٰ خدا کو منایا نہ جائے گا بے مصطفیٰ خدا کو منایا نہ جائے گا دو کوچیان یہی حج تولاڑل اتی حج کاؤ دا حج پا ارادہ بندی خدای دی ٹول بوزنی امین بزور ہوئی حج تولاڑل دی کعبی شریف طواف حجیان تو معلوم دا دیر غٹ چکر دا نو سکلا ساده کوچیان د سپینګری خدای د مسیران لمخې نه لري کوي د کعبه شریف طواف کړی ده اتیو برزه ته څنګه لګولې دا یو بل ته ویلی دی تیا بخښلی بیو کبه نه بخښلی سټډیم سو خولیم سو چکر مو لګاو پیسې مم ډیر راو لګولې دا خو ډیر غټ چکر و د طواف قربان سم بخښلی بیو کبه نه د سوال خو ډیر د کمال ول خو مو دا نقد خلی غواړو خوشاله خلګیو نو ابل جواب ډیر کمال جواب ورکوي ابل ورته خبره دا شیده په ما ګرم سره شرا باندې ګرم سره شرا باندې ګرم سره یی بیا یی دغه کپن بغاړه ک ما تراسه قسم د بزم و بخشم سبحان الله سبحان الله وی محبت سره نو دا د زړه د مين یو محبت وي او دی الله په ورکړې باندې دی الله په مهرباني باندې د کامل یقین وي اته ورته له سړی په ما باندې ګرم سره انسان يم کمزور يم عاجز يم ما تراسه دغه سه کپن په غاړه کې د کور په ور کې راته کینه ولا به د زو بخښم ته شک بوله بخښلی